د پکتیا دغه بلایسار چې د پکتیا مرکز ګردیز په زړه کې قرار لري، په هیواد کې یو له تاریخي ځایونو څخه شمیرل کیږي چې تاریخي سابقه تر میلاد وړاندې 329 کالونو ته رسیږي. یعنې دغه بلایسار د مقدوني سکندر پر وخت جوړ شوی. که څه هم دغه بلایسار د باندې یو څو روخ ښکاري، خو بیا په داخل کې د نړېدو په حال کې دی. په تیرو څو کلونو کې په هیواد کې د روانې جګړې ښکېلو لورو دغه ډول تاریخي اثارو عبیداتو ته هیڅ پاملرنه نه ده کړې. زیات شمېر تاریخي ځایونه په بمونو ولوزول شول، ځینې بیا د دولت ورته د نه پاملرنې له امله سیلاونو او بارانونو تخریب کړل چې زموږ د پیړیو پیړیو تاریخ پکې انځور کیږي د لاسه مو ورکړي. نور پاتې یې د لمنځه تلو په حال کې دي. خو په دې وروستیو کلونو کې په هیواد کې د تاریخي ځایونو د بیا رغولو لپاره دولت یو څه ورپام شوی چې په بېلابېلو سیمو کې تاریخي کلاګانې، مینارونه، زیارتونه یې بیرته آباد کړل، چې له جملې څخه یو هم د دارالامان ماڼۍ ده. دغه ماڼۍ د خپلواکۍ ګټونکي پاچا غازي امان په وخت کې جوړه شوه، خو د کورنیو جګړو پر مهال یې سخت زیان ولید. دغه تاریخي ماڼۍ د پېژندلو هم وباسله، خو دغه ماڼۍ بیرته افغان دولت له سره ترمیم او ورغوله. خو تر اوسه بیا د پکتیا دغه تاریخي بلایسار چې خورا فرهنګي، تاریخي او هم اقتصادي ارزښت لري، دولت ورته هیڅ توجه نه ده کړې. او په دې تړاو د پکتیا یو تن اوسیدونکي خپل اندېښنه داسې څرګندوي: د پکتیا بلایسار چې یوه تاریخي شتمني ده، کلونه کېږي چې د دې ودانۍ یا د دې تاریخي شتمنۍ دیوالونه او د منځ ودانۍ له منځه تللې دي. نو په دې اساس باندې غواړو له دولت څخه او له مسؤولو چارواکو څخه چې ژمنې بار بار کړې دي خو ژمنې عملي سوې نه دي، نو په دې اساس باندې موږ غواړو له مسؤولو چارواکو څخه چې په خپلو ژمنو باندې عمل وکړي، د تاریخي شتمنۍ له لاسه ورکړي. خو بل اړخ ته د پکتیا د اطلاعاتو او فرهنګ رئیس صلاح الدین سلیس پکتیاوالو ته ډاډ ورکوي چې په لنډو وختونو کې به په دغه تاریخي بلایسار باندې عملاً کار شروع کړي. نوموړی وایي: د ګردیز بالاحصار هم تاریخي اهمیت لري، هم فرهنګي اهمیت لري، او هم لوی اقتصادي اهمیت لري. دا د میلاد نه د مخکې جوړ شوی دی، نو په همدې خاطر ډېر با اهمیت دی. او په دې اړه موږ خوشبختانه زیات تلاشونه کړی، هڅه مو کړی او مثبت نتیجه داده چې همدا اوس په شرطسازی وزارت کې طی مراحل لاندې دی، ډیزاین او نهایی سروې به په همدې نږدې ورځو کې به وشي او ان قریب به عملی چارې به پیل شي. زمونږ په هیواد کې دغه ډول تاریخي ودانۍ، مینارونه، زیارتونه او سیمو په زیاته کچه شتون لري چې په خوندي ساتلو سره زمونږ د پیړیو پیړیو تاریخ او فرهنګ پکې ساتل کیږي او نورو نسلونو ته د میراث په ډول پاتې کیږي.